هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ده برقم زمون ده زنانة دير استعمالي وندي خبر دينا جدا شري برقان ده اجي جدا اجولي كي اگر كسادي خولي بگي خكير بچه بدی کم دیزاینون یا خوبیا فحاشی تر بده کولا و دعوت نه دی پرده کی دوبر برکت تی چیوا زوان جنی بروانی سمخ کولی بی لگه دست پومی بشن خصوص کی خواهد نورسی ولی اگه کت بولقا چوره مرد اگه ابیدی نه چیکم بدی بازارو میگیر جاگوی لرزوی دست بوده خدا جد روانه او کدا سوچ نه کی وی چتر درنی کورنی خزر غره کسڑی خبر شنو خیر بجی نه نزان تی بیا سیر ته سایتی او دا بل چی کما دا بل رنگ به بالکل دیشی لکه تک تور تبخه شکل به د سر اینه د دی برقی د لاسا او د دی فحشی د لاسا دیسی برقی به چولی اټولو بجی شاته گرسی اله کته سولی بدی جنی بشی ګرځوی دا جنی بخپره منګل دعوت راکی دا خبرم صحیح ده د دې دا حجاب او د دې دا برقه دا بخپله یو دعوت ته چرشی ما تنگ کی درنه خزه چوینې چې دا حجاب چول نو خلق سوی یری دا خزه درنی کورنی را تخکاری خ سړی کې سو ټیټ تلتا دا کوم جلیسی د سلو بشانی او لغړه توغړه ګرځي داغین اولنی نتیجه کتون که داره و باسی چه کور که سڑی برابر نی زی که سڑی برابر و زنانو بدا حال نی نو دیجی که اللہ سعطا داغ خبره کئی وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُن او ندیخ کاره کئی دول خبل عامو خلقو خود داغ خبره وشوا غوث با کور که دن نا لکا در سر و اختشو مخشو لاسونشو خپیشوی مطشوی دا بنخ کارکی پردو سرو تینی شخ کارکون الا لبعولتی ان مگر خواندان اخبلوتا او آبائی ان یا پلاران اخبلوتا او آبائی بعولتی ان یا خواند یا پلارانو دا خواندان اخبلوتا یعنی یہ چا دا سخر پا مخی او ابنائی ان یا زامنوتا او ابنائی بعولتی ان یا بنزو اخبلوتا دی خواند بچی تو خود بلی خزی ندی دا غوی پا مخ که هم که دا پرده و نکی سخبره نده او اخوانی ان یا رونو اخبلو تا او بنی اخوانی ان یا وری رونو اخبلو تا او بنی اخواتی ان یا خورینو اخبلو تا نو دی که دن نه بخبلا ماما او تر پا گیراغی وری رونو پا مخ که زنانه مخ کارکوله چی کنی چی تاسو غلی کار کولیش خوری په مخ کې نو مطلب دا شو چې ماما او تره دا محرم دی او نسائن یا زنانو تا او ما ملکت ایمانون یا غچ مالکان یا تاسو او التابعین غیر اولی الاربت من الرجال یا خدمتگاران چی ندی حاجت والا دا سڑونا ندی حاجت والا سمت لب دے شہوتی ختم شئے یہ سڑے نامرد دے او الطفل الذین لم يظہروا على عورات النساء یا اغما شمان چی ندی خبر شئی پا عورتونو دا خزو باندی اس خبر را کدا ما شمانان کورتا زیر ایزی خوالاو یا اغما شمانان چی دا خزو با دی عورتونو بانی ندی خبر اوز اون با دی کلو کی و با دی علاقو کی باز نیم کسان با تیوی تا با تا حیران شی لوی سڑے بای لوی او دیو دز دن نیزی و بارتا بلوی دن نیزی و بارتا بلوی اولوی دا ماشوم دی گور آغا ماشوم دن نتلیشی چی تا دا اندازو لگی چی دی دا خزو با دی خبرو بانی نپویی دا ماشوم تا نظر نم معلومه لشی سنگا کم ماشوم چی ناسی پا کور که دن نو او گور را گور دی زنانو تا پوشی چی دا ماشوم پویی که با دی خبرو
زګی کوم ماشوم په دې قیسونو په هغه دې سره کاروم نشي چې دا ښځه لاړه که سړی لاړ اب دې خپلو لوبو کې او د نورو ماشومانو سره مصروف وي. نن سبا دې موبایل او دې شینو دې ګن بلا دا ټول ماشومان خپو کړی وي. نو په دې مسله کې ډېر احتیاط پکار دی. دې ماشومانو د لسم غټ خباست خور شوی دی. ګوره موبایل به سره په جیب کې پروت وي کور ته به ورننه وځي ښځه وي دا سرې ماشوم دې غریب دنده راغلی دی به دې پټ تصویر وباسي. د زنانو پروګرام به خزرانه به یو بل ته ناسي ګپ شپ په لګي خاندي به ټوغې ټکاري کوي دی به ده به ورته ویډیو نیولي دی به ورته تصویران جوړي خلک به ثبت ګمان نه کوي چې خلک څه وایي ظاهره کوي دی ماشوم دی هلته دی په تفصیل باندې پوهېږي په هر څه پوهېږي. نو په دې مسله کې احتیاط ډېر کوي خو زموږ خلک خفه کېږي په دې باندې. نو اوس څه وکړو زر پیرې دې خفه شي خو د الله شریعت د الله شریعت دی. ستا کور ته ستا خپلوان راځي الک اوس راځي لوی دی بیروره خفه کېږي به نه خو دا لږ کور ته دننه ملېږي ښه ته په موږ باندې بدګماني کوې تا ته موږ دومره سپخ کړو زموږ د خلکو به دا خبرې وي تا ته موږ خراب کړو. نه خبره نه ده خراب کاره کېدو ده نه خبره د سپخ کاره کېدو ده خبره د قانون د الله ده او چې د الله د شریعت خبره شي ټولو به تورو پټکی اچولی یو په لارې کې ولاړې خو چې بیا پرې لاګو کې په کور کې دننه نه په کور کې دننه ګورې نه غواړي خو زما ستا دپاره یې غواړي. دا عجیبه خلک دي. یا الله وایي چې د شریعت راشي زما د ګاونډي په دې کور کې او یا الله دغه اخوا کور کې شریعت رالی او یا الله په دې دریم کور کې او الله دې ستا په کور کې هم راولي. نه یار موږ کمزوري به نو ولې موږ کم ځای کې دای ته رسېدی شو. دا وایي چې د مولوي صاحب بیان یې وکړو نه په دې بیان کې دا وایي چې د رسول صاحب ډېر عجز انسان و چکنی به یې خوړه چکنی خوښه وه او د دې سره په جړا شو دا خلک هم په جړا کړو. نو د دې بیان نه بعد دله یو کس د روټۍ پروګرام کړو نه هغه کور ته ډایرکټ ټلیفون وکړو دې بیان نه ووتو وایي ښځې کوم چرګان او سچې دې سره کړي دي هغه سیټ ته کو چکنی جوړه کړه هغه دې څنګه چکنی جوړه کړه خو ما ځان سره کړ وایي هغه مولوي صاحب یو قصه وکړه چې د رسول صاحب بس خوښو چکنی خوښه وایي جړل غریب او دا مولیان چې دي نو دوی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر مینه او د عوامو ښه ګمان یې په دې علماو خو ټول علما خو دې څه نه کوي نه د دې به هم چکنی ډېره خوښه ټول چکنی وکړه هغه ولې چکنی کړی چې راغه په دسترخوان واچو چکنی په لیټو ته کېښو هغه ډېر انتظار وکړو چې هغه غوړمال به راوځي خو سره ونه وت بس په خېټه دړو وی ته وی خبره وته وکړه داسې دي. دا هغه مولوي صاحب رښتیا خبره ته وکړم ما خو ډېر غټ پروګرام کړو خو ما چې واورېدو چې تا ویي چې د رسول صاحب چکنی خوښه وه ودې جړل نو ما چې ته په پیغمبر باندې ډېر مهینې نه ستا به هم چکنی ډېره خوښه راوړه وایي سامان راوځه کوم ځای کې پیغمبر او کوم ځای کې منګه وایي او چې خلکو صبرې کولی شو نو بس چرګار راوړه الله به ته په رښتیا شو له بنده نه ده بس دیسی شریعت ته پاره چیغې وایي شریعت یا شریعت یا شهادت یا شریعت یا شهادت خویندو لهیې څه نه ورکوې مړ وایي ته په رښتیا شوې موږ غواځي دا موسم به وځې ګرموو د ګډو کې چې کته ځي او برز ځي او چیغې وایي دا ځلی خون کوي او ته په رښتیا شوې ته وایي چې شریعت لاګو که په کور کې دننه په کور کې نه لاګو که خو د بل دپاره یې غواړو. خبره ما دا کوله دې ماشومانو خبره موږ کوله چې بھئی دا شریعت پرده ده په دې څوک خپه کیږي دي نه دا حکم د چا دی حکم د الله دی. وایي که زه خپلې ښځې ته ووایم چې زما د تره نه پرده کوه او د پلاني نه او د پلاني نه نو دا خلک بیا زما نه خپه کیږي خپه دي شي خبره نه او امام بیا خپل کور ته نه پرېږدي نو ته د هغوی په کور کې څه کوې بیټک ته ځه که بیټک ته ځه زه تلې مې پر بوچټې باندې موږ خپل رالو چې څنګه ورته ما کور وکړو خو عادتو بدنه کومې دې خو بیٹک لار دې خو دا رنگې تک جړ شو ډېر پیکه شو کیناستو او دا سرو پیزه کې انت کیناستو ما سره د کی زنانې د نه وي نه چې وسکو نه شربت وسکو ما به ته مې دا وره دا وره ما چې دوه نه سچره ما سچره شي بیا چې کور ته راړو زړه باندې خو پولې راختلې دی بیا ما ته راغځي نه
هغه زنانو زموږ د زنانو تکلیفونه نه غیبه ما ته جواب دې سخه پدې وای شي دنه بعد کدی راغې زموږ کورته او موږ په بیٹه کې کیننه نو دیو دې مو ویني نو مې زغم د غواړم اس له ونه مې کورته دنه زم شي نه دا خو خدا بیٹه کې بری کینې هه کژړه کې دې مرز یو دنه تل دې خوخي ا جدا مسله ده خو کژړه دې پاکي نو ته دې بیٹه کې دنه سکے ستا کار د سړو سره دی کنه سړی سره بیٹه کې کینې گپ شپ وسره لگاو دنه بزرانه کې نو بیا موږ منه کوي دې خبره نه ده هغو ته بیا پته ولګي چې بې دا سړی چې کوم راغی نه دا په صحیح مانو سره سړی دی دې به دننه کور ته پرېږدي بې نه دې به نه پرېږدي وي دې بیٹک کې کېنو دې کېنو نور که کوم راځي دې دننه راځي د الله نه یېره په کار ده په دې کې ډېر غټ خیر دی خو چې په ولې کې لږ مشکل سړی ته جوړي ګران ده خو بیا به کې وروسته الله سبحانه وتعالی خیر واچي په دغه زنانو کې په دغه بچو کې په دغه کور کې الله دې موږ له توفیق راکړي په دې باندې عمل کولو ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن او ندي ويخ بيخ بلي بز مكه ددي د بارا چې معلوم شي خلکو ده هغه چې دوی پټي د ډول خپلنا یعنی کم ډول چې پټته هغه دې نه راخاره کوي لکه زنانه خوشبو ده دې نه راخاره کوي پیزه دا یو نه زنانه رواني په قصد دې پیزارونه आवाज وباسي یو قسم دا یو قسم اشاره کوي دې خلکو ته ویلي چې ما ته وګوري الله دې نه منه کړي وتوبو الى الله جميعا او توبو باسي الله ته ټول ايها المؤمنون مؤمنان لعلكم تفلحون د دې لپاره چې کامیاب شي وانكحوا الايام منكم او نکاو کید بیوادس داسونا والصالحین من عبادکم و ایمائکم او دنیکانو دا غلامان استاسو و وینز استاسونا فحاشی لاری بندی نو دا بیواده دا پارسو کا وعدو کا دروازو بندش دکی جی اکثر فحاشی کی خلق واقع کی اگر دید ناسا چی عمر پی تیر شو وعدی نیشوی اللہ وی دویل ودونو کی إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله كيد غريبانا مال دار بكيد إلى لا دخبل مهربانينا وادسر الله غري مال داري وركي زك عمر بن الخطاب رضي الله عنه خبر كورو إذا ما تعجب ده باغ چاباني چې مال داري لټي بغیر د نکانه وبل شي کې لټي ها مالداری به کوم ځای کې ولټوي وعده کې وایي سره د دې کې الله نه دی ویلي ای یکونو فقرا کدو یی غریبانان په ځین ستا کې به دا خبر راغلی چې الله خو به وایي چې ای یکونو فقرا که غریبانان نو سړي وکي وعده دې نه کوي چې مخفور خفو درې کنه غریبانان دې الله وایي نه ای یکونو فقرا که غریبانان نو وعده دې وکړه الله دې رزق ورکړي رزق به شاله پدله زموږ د مخفوچي ودریږي نه هغه بوډا شوی فحاشي کې واقع شوی ګناونه دي شوی د الله نه ګرب کارت والله واسعنا لمولا براخ علم والده والله واسعنا لمولا براخ د علم والده نصيحت ارغه چاته وشو چې لچا په کور کې لکان دي او لچا په کور کې جنکې دي زر ولو دنو کې کته قتم رشي طاقت نه شي جدا مسله والله العظيم د دې هر څه ته نه تپوس کی غره چې طاقت تیر شي سب کور کی لور نه است ده خور نه است ده او ته بهر ګرځ را ګرځیو ځړ کی دری چې وای د څه ده خجنی د سنه وای نو سید خستا د حسین شوی له غته ته پوس د بلچا په واسطه بنوګه چې ځړ دغه سوي بیا د نن سبا دی دور ته وګوره دی موبایل ته دی انټرنیټ ته تصویران او دا ګن بل هر څه ته رسیدلې ده نو څه ګارانټي به ترا کې چې نه زما بچې یا زما لور چې ته حرام کار نشي کولې دا ګارانټي څوک ورکولې شي چې دا قسم آلات نو ټیکنالوژي نه موږ ولې چې صحیح خونه سبا هر چا سره موبایل پروت ته هر چا سره دا قسی نو
نو هغه خلک دي الله نه ویریږي چې د کومو په کور کې جنکۍ ناستې دي هلکان ناستې او دی ولا ودونه نه کوي جنکۍ په هر کور کې نن سبا په هر کور کې دنیا جنکۍ ناستې دي دا علامه ده دي چې سستی کوي مشران جنۍ چې څنګه پیغلې شي اوس واده کوي دې کې د هغې دپاره هم خیر دی ستا دپاره هم خیر دی او چاته چې واده شوه د هغې دپاره هم خیر ټول دپاره خیر زوی دی بالغ شو د هغې کوله واده کوه دی په سکول کې څه خبرې زده کوي دی د ملګرو سره څه خبرې کوي یعنی نن سبا به یریږي په دوی باندې نو زر ولا واده وکړه چې واده دې ولا وکړو نه او دومره دی چې زړه دې څه نه څه مطمئن شو چې دی به د غلط کارونو نه بچ شي چې خپله ښځې اشتي لکه شهوت پوره کول غواړي خپلې خزینه مې پوره کوي نو زموږ هغه ناسي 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 او دې بوله مزدوري یعنې کوي وایي نه صبر وکوي او نه صبر وکوي نه صبر وکوي په هغې کې هغه زنانه چېرته والعیاذ بالله په یو فحاشۍ کې ونیوی شي هلک په غلطو کارونو باندې ځان تباه برباد کړي نو د هغې نه بعد بیا د دې مال څه مزه شوه او هغه عزت ستاسي شو چې د کوم دپاره ته لګیا اصل شی د انسان سره څه شی دی عزت لکه تاسو د خپلو عزتونو حفاظت کوئ نو په کور کې چې کومې جنکۍ دي چې هغه څنګه پیغلې شي هغه واده کوئ چې څنګه پیغلې شي واده ډایري کې واده کوه الا دا چې د شعوز راشه جدا مسله ده دغه شان الکان که طاقت یي د مور پلار او د الکان له ودونه نه کوي نو دوی ښه باقاعده په دې باندې ګناهګار دي وایي نه چې سکول وایي او څه وایي علم کوي د دې نه بعد بوله واده وکړو چې خزه دی او مسله یادې د دې چې څومره خونی کنه هغه سړي ته پته لري چې خزه یې او علم کوي ذهن سي ها صفائی ذهني صفائی په جسم کې برکت دي غلط کارونه په امان کې علم سکول هر څه ویلې شي او چې خزه نه او په سر ځواني کې او په سکول کې په یونیورسيټي کې په جامعه کې مدرسې کې نه د ذهن سبق ته نه ځي د ذهن ټول دې ترې چې کله به زما واده کی او کله به زه کور ته ځم او کله به د خی سره ملاویږم ټول دا سوچونه دي دا خبره زما غلط ده که صحیح ده دا خبرې زه نن سپینې خبرې کوم ټولې ځکه چې دا مسله د سورة النور ده ځکه عمر بن خطاب وایي چې خپلو لوڼو ته وښایي دا مسلې به کې زده کړي که دا سورة النور موږ صحیح زده کړو او په خپل ژوند کې راوستو نو زموږ د ژوند ډېرې مسلې به حل شي د فحاشۍ ډېرې دروازې به بندې شي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا أو زان دي فاكسات يا كسان نمومي نكالنا وده بالكل دي سيريتي إيسو سرنيشتي بالكل وادنيشي كولا الله يجوز بالكل نيشي كولا نبيزان پاک ساتي حتى يغنيهم الله من فضله تر دې پورې چې مالدار بکی الله دوی لرا حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو طریقه خولې ده څه طریقه ده روجي دي نیسي یو روجو سره انسان د شهود کینی نو په دې روجي کې بوزي کې فرق محسوسي قدرتي خبره په دې روجي کې بستا نظر زنانو طرف ته نه ځي فحشی طرف ته بس سوچ نه دي چې ایمانی غونته کې موسم جوړ شوی نه روزه کې الله سبحانه وتعالى دا خیر او برکت اچوي کله سره روزي ډیر نه شي الله دې فحشی نه ساتي والذین یبتغون الکتاب مما ملکت ایمانکم او کسان چې لټی مکاتب کېدل دا غچان چې مالکان یې تاسو یعنی کوم غلامان چې تاسو نه د کتابت په طریقه ځان زادي نو دوی سره مکاتبت وکړي ځکه چې د الله دا نه د خوخه چې بنده دي د بنده غلامي د الله دا خوخه چې د بنده د چا غلامي د الله غلامي خو مکاتبت څه ته وي
ما بازادك شي غلام مري وينزا خبل مالك توي شي اتفاقك بيو مبلغ باني بيو رقم ماني زي بدون بي سي تالا دركوم لقي لقي بمياش كي دومرا ما بازادك فكاتبوهم نو مكاتب كيدو إلرا إن علمتم فيهم خيرا كبيجني تاسو بدويك خير يعني كخير تمعلومين فساد ده بارزا نازاد دي كتا سودي سيسا اندازا ولكي جرى سرى فسادي دي نبي ما زاد وي واتوهم من مال الله الذي آتاكم أول كيدو يتدى مال ده الله ناغا چه در كره دي تاسو تا چاتو يلا كم جي مال دار خلق دي دلتي وكسوي مالكانو تاوي مالكانو تاوي نو مالكانو ولا سيش مال وركي أغو خو مالكانو خد أغوين مال أخلي جازا دي كو نو ده خطاب چاتا شو خطاب شو دي نور مسلمانانو تا چي تاسو سرم رستاو كي ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء او زور مكوي بجنكو خبلو باندي ببتكاري ان اردنا تحصنا كچري رادل ريغوي دباك دامني لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ددي دبارة لتوين تازو سامان دجون دنيا ومن يكرهن او چاچي زور زبردستي وكرة بدوي باني فإن الله من بعد إكراهي إن غفور رحيم نيقيننا الله ورسو دزور كيدون بدوي باني بخون كي رحم كون كريم فديسي قال الله رد كي باق خلقو باني پا عربو كي باز ديسي خلقو چاقو بدا خبل وينزي رسل پار ساتلي زینا ده پاره زینا اډو یې سټ کړی و نو کچه تا غری و بوا د کېده غختل یې سن دوی بنه پرې خو ده او په دې په پی سی راځم کولی چې د دوسانو خلکو کار دی رسول سم د دوسو باره کې سوي لی ها د جنت خوشبو به بینه لګي الله وی دې سم کوي ولقد انزلنا الیکم آیات بینات او یقینا نازل کړی دی مونږ تاسو ته اخکار آیتنا یا او یقینا نازل کړی دی مونږ تاسو ته آیتنا وضاحت کوونکی ومثلا من الذين خلوا من قبلكم او نمونی دا کسانو چې تیر شوي دي مخکې ستاسو نه وموعظة للمتقين ونسي الدبار المتقين وزدينا بعد ما الله سبحانه وتعالى ده إيمان وده توحيد ولو خبر بيني سورة النور دي كنا الله بوز النور خبره كي ده رنا چه الله سنگ رنا وركي مؤمنانو ته الله نور السماوات والأرض الله ارنا د اسمانونو او د زمکیدا الله رنا د اسمانونو او د زمکیدا مطلب یې رنا کون کړي عبد الله ابن عباس رضی الله عنه له تفسیر نقل له او عبد الله ابن مسعود وای وای د زمکیو د اسمانونو رنا د الله د مخ چې کوم رنا ده د غینه ده دې مطلب دی الله نور السماوات والارض یند از مکه اسمانونه چرنه کړی الله رنه کړی د الله رنه رنه کړی مثل نوره مثال د رنه د توحید دغه الله ز رنه مثال به نه چې د مؤمن په زړه کې د رنه د رنه کوم چې کی د مؤمن په زړه کې د توحید مثال د توحید رنه د ایمان رنه د ځل نشنا رنه الله سبحانه وتعالی مونږ ته نصیب کی دې ځان له خوني څنګه ده رانه کمشکات فی مصباح فشان د تاق چې د جباغي کې دی ودا المصباح فی زجاجه د دی وب شیشه کې الزجاجه کانها کوكب دری د شیشه گویا که ستور دی بلقی دن که یو قدمی شجرت مبارک بلکڑیشی داڑی و دا تیلو دونی برکت والنا زیتون چی خوند لا شرقی دیو ولا غربی نمشرق طرف تا و ند مغرب طرف دا يكاد زيدها يضيء ولو لم تمسسنا نجدي لتيل داغي چرناو كي
اگر کنی رسید لیغی تور زیتون دا تیل پخپل سمرنا کئی نوستا سوچو کئی چی تاقچه دا پا تاقچه کی ڈیو دا ڈیو پس کی دا شیشه کی دا اللہ اکبر او بید شیشه دستوری پشن پڑقی نو چی پا دی پڑقی دون کی شیشه کی تا دا زیتون تیل وروا چی نو دا با اسی رنا کئی گنا بغیر دور نلوی رنا کئی سمرا خکولی مثال اللہ ذکر کو وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ اگر کنی رسید لاغی تور نور على نور رنا داد پانس درنا يهدي الله لنوري من يشاء هدایت که اللہ رنا اخبر تاغ چال رجیو واری ويضرب الله الامثال للناس او بیانی اللہ مثالنا خلقتا والله بكل شيء عليم او اللہ بارشی باندی بو دے بعض علماء مفسرین پا دی کدر تفصیل کی مجھر اگر وقت نشتی تفصیل خوبا دیسی ہوئی مشکات مشکات سی شیرے تاکچہ دا پا تاکچہ کی ڈیوہ دا دا مشکات دا مؤمن سینہ دا او دا ڈیوہ سی شیرے ایمان دے نو مشکات دا مؤمن سینہ ڈیوہ سا شوا ایمان او شیشہ سا دا دا مؤمن زڑا شیشہ چی دا مؤمن زڑا شو یعنی نرمی دقشن دا زڑی خواہ شجر مبارکہ دا وحی دا ونا برکت والا شرقی و غربی ندا یعنی نبکی افراد ستی و نبکی تفریش تی یکاد زیتوها تیل نوی تیل نمورد فطرت تا اشار دا چی دیو انسان فطرت برابری نو چی قرآن ووری نو خواہ اگر ہدایتی دیرشی نورن علی نورنا پر پاس رناشی فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فی اسمو پکورنو کی چی حکم کڑے دے اللہ چیزتو کڑے شداغی ویذکر فی اسمو یاد دکڑے شباغی کی نمداغا فی بیوت بعض علماء جی فی بیوت یعنی داده دی مخکنی خبری سر ترلی شوی دا یعنی بلولی کی گی دقا دیو پا کم جی گی فی بیوت پا کورونو گی کورونو کم یو دی اللہ حکم کرده ان طرف اچ لغی عزتی اکڑیش ویدکر فی حسمو او یاد دکڑیش پا غی کی نم دا اللہ یسبح لہو فی آب الغدو والآصال تسبیح و یا غلر پدی کی پدی کورنو کی سباو بیگا سہر ما خام پدی کورنو کی اللہ تسبیح بہنو لکی دا سوک دی چی پا تسبیح وی رجال سڑی دی رجال و تا اللہ وی دی دا سڑی دی لا تلیم تجار نغافل کئی دویلر تجارت ولا بیونو نغسل خرسول عن ذکر اللہ دا اللہ دی دولنا وإقام الصلاة دبابندي كولو دمانزنا وإيتاء الزكاة دور كولو دزكاتنا يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار يريق دا غور زنا تأولي بباغي كي زرون أسترقي ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ددي دبارتي بدل وركي دويتا لا دخيستا غعملوا نجدو كريري وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ او زیاد ورکی دویت دخبل فزلنا وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابِ او اللہ رزق ورکی چاہتا چیو گواری بغیر دی سابنا اوز با اللہ سبحانه وتعالی دا کافرانو احوال بیانی دا مؤمن خبر اخوال اللہ اکڑا کنچی دا مؤمن پزلکی دا رنا دیسی نوز دا کافر عمال او دا کافر حال والذين كفروا أعمالهم أو كسان كفر كريد عملون داغوي كسراب بقيع فشان دبرقيد كي شجدي بيومي دان كي يحسبه الظمآن ماء
چې ګومان کوي باغې باندې تګې سړی د اوبو حتى اذا جاءه لم يجدوا شيئا تردي چې کله راشي هغې ته نو ونمومي هغې لره هیڅ شی ووجد الله عنده او مومي الله د هغې سره فوفاه حسابه نبوره ورکې ده ته حساب دده والله سريع الحساب او الله زر حساب کوونکی دی یعنی د کافرانو هم په دې تمه دي چې زموږ څه دي اعمال دي الله وي دې سي مثال دی که یو سړی چې په یو میدان کې شګه ویني د لرې نه د ګرمۍ په موسم کې پړقي دې د اوبه دي زه به لاړ شم اوبه وسکم چې ورشي اوبه نه وي دا شان د کافرانو چې یاره موږ هم د آخرت لپاره ډېر څه کړي آخرت چې ورشي الله وي هیڅ به نه وي او كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج يا مثال د دوی په شان د تیارو دی په دریاب جوور کې چې پټکړې هغې لره چپې من فوقه موج د پاسه د هغې بله چپې من فوقه سحاب د پاسه د هغې وریځې دا د کافر د زړه حال دی عقیده کې هم تیاره ده په عمل کې هم تیاره ده نظریه کې هم تیاره ده انجام هم بد دی هر څه تیاره دي نو الله څه وایي ظلمات فی بحر اللجی تیرې دي په دریاب جوور کې له پاسه پیسې چې دی چپه ده په هغې د پاسه بله چپه ده په هغې د پاسه څه دي وریځې دي څومره تیرې شوې ځکه الله څه وایي ظلمات بعضها فوق بعض تیری دی باز د باز د بازونه اذا اخرج يده لم يكد يراها هر کله چې رو باس لاس خپل نږدې نه د چې ویني خپل لاس ومن لم يجعل الله له نورا او هغه څوک چې ونه ګرځي الله هغه لره رڼا فما له من نور نو نشتي هغه لره هیڅ رڼا ودا الله ده قدرت او ده توحيد او ده علم دليلونه وبيانيه ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض أي نقرت يقينا باكي وي الله لرا غسوك چب أسمانون كده أو بزمك كده والطير صافات أو مارغان خرون كده وزرون كل قد علم صلاته وتسبيحه هر یو پیجنی مزخبل و تسبیح و اللاغ یعنی هر یو خبل طریقه ده هر یو تا اللاغ طریقه خوبلی ده والله علیم بما یفعلون او اللہ پوده باغ کارون جی دوی کئی او باز اولا بای دیسه مطلب اون کوی دا طول پیجنی اللہ مز داغ و تسبیح و اللاغ یعنی خدا مطلب ده چا غوی پیجنی دویم څه مطلب شو الله یې پیژني یعنی الله ته دوی طریقه معلومه ده الله بی پوهېږي ځکه چې انسانان دا مخلوقات خو بی نه پوهېږي والله علیم بما یفعلون او الله پوه دی په هغه کارونو چې دوی کوي ولله ملک السماوات والارض او د الله په اختیار کې د بادشاهي د اسمانونو او د ځمکې وإلی الله المصیر او خاص الله ته ورګرځېدل دي ألم تر أن الله يزجي سحابا أي أن قورت تشبيشك ألا رواني وريزي ثم يؤلف بينه بأيو زوال راولي بمنزد غوريزوكي ثم يجعله ركاما بأيو غرزي غيل رلاندي باندي يعني سمع غرتكي فترى الودق يخرج من خلاله نويني متغر ساسكي دباران تراوزي دمنزد غينا وينزل من السماء من جبال او را وري الله دا اسمان دا طرفنا دا وريزنا چه پشان دا غرونو دي فيها من برد باغي كي قلي دي سي وريزي لي چه دا وريزي لسه پشان دي دا غرونو پشان غرغ دا وريزي لاغين الله قلي را وري فيصيب به من يشاء نورسي اغا چاة چه غواري ويصرفو عن من يشاء او علی داغ چانه چوی غواری یکاد سنا برقی یذاب بالابصار نیجدی ده چی چمک ده بریخنا ده دی چی بوزی نظرنا دوم رسپینی یقلب الله اللیل و النهار علی را علی اللہ شبا ورز
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار يقينا بديك خامخا عبرت دبار داقل والو والله خلق كل دابة مما أو ألا بيدا كرد هر ساروي دوبونا يا هر قرزيد كي دوبونا فمنهم من يمشي على بطنه نو باز دوينا غدي چي قرزي بخيط باني ومنهم من يمشي على رجلين او باز دوينا غدي چي قرزي بدوخ بوباني ومنهم من يمشي على أربع او باز دوينا غدي چي قرزي بسلوروخ بوباني يخلق الله ما يشاء بيداك يلا سجواري إن الله على كل شيء قدير يقينا لا بارش باندي قدرة لرن كده لقد أنزلنا آيات مبينات يقينا نازل كرد من قايتنا وزاحت كونك والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أولا إذا أتكي جاد جواري لارني غتان هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا